زید رضی الله عنه د صحابه کرامو په منځ کې لکه څنګه چې شیخ صاحب ته اشاره وکړه، هغه ته به د نبی علیه الصلاه والسلام زوی و، او دا هغه لقب حب رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوست، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاص دوست، او دا هغه زوی اسامه رضی الله عنه ته به حب ابن الحب و، چې دا د نبی صلی الله علیه وسلم د دوه سره ډیره زیاته مینه وه. چې کله په خلکو دا مشهوره وه چې دا د نبی صلی الله علیه وسلم زوی دی، د الله رب العالمین تقدیری فیصله وه. زینب رضی الله عنها دا د زید رضی الله عنه ښځه وه، او د هغې سره بس کورنۍ ژوند د هغوی صحیح برابر نه شو، هغې ته طلاق ورکړو، او د الله رب العالمین هر فیصله کې هغه د الله رب العالمین حکمتونه وي، چاته معلومي او چاته نه وي، خو په دې فیصله کې د الله رب العالمین حکمت هغه قرآن کریم د هغې بیان فرمایلی دی. بیا زینب رضی الله عنها نبی صلی الله علیه وسلم په نکاح واغستله، او د هغې په نکاح اغوستو کې حکمتونه ډېر وو. یو پکې دا وو چې تش په نامه باندې زوی دا زوی کېږي نه، یو چا چاته ویل ته زما بچی، نو د هغې سره د هغه ښځه د هغې ننګور کېږي نه چې په هغې باندې دې حرامه شي. دې ته په عربۍ کې تبني وایي، یو څوک په زویتوب نیول. نو نبی صلی الله علیه وسلم بیا د زینب رضی الله عنها سره نکاح وکړه، او هغه جاهلي عادت چې هغه د خلکو په منځ کې و چې چا چاته ویل ته زما زوی، نو هغې بالکل داسې شو لکه د هغه حرمت د مصاهرت او د نسب او دا بې ثابتېده به د هغوی سره، هغه اسلام رد کړو. نو اوس چې په مسلمانو کې دا مشهوره ده چې هسې څوک چاته ووایي ته زما د الله دپاره ورور یې، دوی ته خدایي ورور وایي، د هغې نه ستر مات کړي، هغې د نغري د غاړې ملګری شي، بلکې ښځې ته غوسه کېږي، ورته وایي راشه دا زما ورور دی ستړي مشي، ورته ویوه لاس ورکه. نو د دغې لاس ورکول نه نور ډېر فسادونه بیا جوړ شي، زنا ته لار هواره شي. نو زمونږ استاذ معاشره هغه باید اسلامي آداب باندې آبادی او په اسلامي آبادو سمسوری. نو تش په نامه باندې چاته ورور ویل چې یاره دا زما ورور دی، هغې نسبي ورور کېږي نه، او چاته زوی ویل هغه د هغې زوی کېږي نه څو پورې چې هغه د هغې حقیقي زوی نه وي. او داسې خو مسلمانان ټول ورونه دي، لکه الله رب العالمین وایي انما المؤمنون اخوه، مسلمانان ورونه ورونه دي. نو بیا که دا خبره عامه شي، نو بیا خو به هیڅ څوک هم ستر نه کوي، بس چې څوک د چا کور ته نه وته او کوم ځای کې کېناسته او څه طریقه باندې کېناسته بیا صحیح ده، ځکه چې دا فیصله الله کړې ده چې دا ورونه دي. تش چې ته دعوه کوې چې دا زما ورور دی او ستر ته ماتې، نو الله مخکې دا ویلي دي چې مسلمانان ټول ورونه ورونه دي، بس بیا به ستر خبره ایسته ختمه شي. نو بیا د ستر په اسلام کې دغه لري ده، خاص د هغې خاص مقام دی چې په هغې کې نسبونه د خلکو عزتونه د هغې حفاظت راځي. نو الله رب العالمین دې موږ تاسو له په دین باندې د مکمل عمل کول توفیق راکړي، او الله دې شیخ صاحب له اجر ورکړي چې هغه د دې جلیل القدر صحابي په ژوند باندې رڼا واچوله. وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى اله وصحابته اجمعين.